قربانی کا جانور گم ہو گیا. اگر صاحب نصاب آدمی نے قربانی کے لیے جانور خریدا اور جانور گم ہو گیا، اور اس نے قربانی کے لیے دوسرا جانور خرید کر قربانی کرنے سے پہلے گمشدہ جانور بھی مل گیا، اب اس مالدار کے پاس کل 2 جانور ہو گئے، تو اس صورت میں دونوں جانوروں سے کسی ایک جانور کی قربانی کرنا واجب ہے، دونوں کی نہیں. البتہ دونوں جانور کی قربانی کر دینا مستحب ہے. لیکن اگر کسی فقیر نے ایسا کیا تو اس پر دونوں جانور کی قربانی کرنا واجب ہوگا، کیونکہ فقیر پر قربانی واجب نہیں تھی، قربانی کی نیت سے جانور خریدنے کی وجہ سے قربانی واجب ہو گئی. جب 2 جانور اس نیت سے خریدے تو دونوں کی قربانی لازم ہوگی. ډېر اهم مسله ده. یو سړی مالدار دی، هغه قربانی د پر زناور واخیست، خو زناور ته ورک شو، ډېر وګرځېد، خو زناور پیدا نه کړ. مالدار دی بل زناور ځان ته راواخیست، او چې بل زناور راواخیستو هغه لا قربان کړی نه و، چې هغه اولاني چې ورک شي هغه پیدا شو. او د دې مالدار خوښه ده چې په کوم باندې قرباني کوي. صحیح ده. او که چېرې دا فقیر سړی و، فقیر سړی باندې خو مسکین باندې قربانی واجب نه دی، خو د ثواب په نیت باندې د قربانی زناور اخیستی و او هغه زناور ته ورک شو، نو دا فقیر د نر بچی بل واخیستو، نو بل چې واخیستو هغه هم پې واجب نه و، د ځان نه بل واخیسته، چې واخیسته نو هغه مخکینی را پیدا شو. اوس دا فقیر به د دواړو قربانی ورکوي. مالدار خوښه ده په یو به کې ورکوي چې کوم یو قربانی، خو دې فقیر باندې چونکې واجب نه وه او د په ځان باندې واجب کړه، نو لہذا دی به د دواړو سارو قربانی کوي.